लगा है बस गई अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया मुरसलीन वअला आलिही व अस्हाबिही व अहली बैतिही अजमाइन अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब वक़ाल तआला वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा वयर्ज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुहु सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम ज़ी कदर वज़ी वक़ार उलमाए किराम तुलबाए इज़ाम औद इशाअत तौहीद व सुन्ना पदे अज़ीम शाना इज्तिमा के दल्लरिना और दख्वाना बल्कि द मुल्क द हर तरफना शिरकत को उनको गयूर मुवहिदीन मलगरो नंद इज्तिमा आखिरी लम्हात और आखिरने रोज़ा तासु सलूर रोज़ी और जनिबा पिंजर रोज़ी शपग रोज़ी बशिवी तासु द मुल्क ना चा बलस घंटे सफर करे चा बवलस अतलस घंटे सफर करे और आगलिए और दल तदा सलूर रोज़े तासु पदे मैदान के तीर करे तासु बद उलमाए किराम दुरूस मौरिदली
تاسو به د مقررین او د خطباو بهترین مواعظ او بیانات هم اوریدلی تاسو به د شيوخ کرام داغه نصائح او داغه مواعظ به اوریدلی شعراو به خپل انداز سره تاسو ته خپل منظوم کلام پیش کړي خو یو خبره کوم ملګرو اخیری لمحات دي او د لکاو مجمدا د هر طبقه نه پدې کې خلق شریک دي دا موه چې دا پسټیج ترته دا شل ډیر کسه ناس دي دا علما دي نه زمان مختا او پدې مجمع کې درویش علما چې هغه جبال العلم دي چې هغه د علم غرونه دي چې هغه د تقوا او د للهیت نصرشار دي هغه پدې خړو او پدې دړو کې ناس دي یقینو کوي ورو نن تاسو تبا یو احساس شوی پدې څلورم مرز تاسو با د سپینګیرو د ځوانانو د الکانو او د ډیرو بوډاګانو بیانات اوریدلی عزیزانو موږ په پاغي کې څه سبقي دا هر سړی د دې ځای د پاسې دونو مخ کې خپل غریبان کې لږ سوچو کوي او ځان له خپل لایحه عمل ته کوي خپل د ژوند لپاره یو لارا یو سمت برابر کوي ورو زه چونکه زما چې کوم عنوان دی زه په یو څو خبرو کې هغه راغونډوم زما صحت او طبيعت ټیک نه دی څو ورځونه خو زه بیا هر روز ما حاضری کړې ده الحمدلله او تاسو په اخیری لمحاتو کې زما یو څو خبرې واورئ مونږ او تاسو د الله بندګۍ لپاره پیدا یو د الله عبادت لپاره پیدا یو او چې دا بندګۍ تن لري کې نو انسان نه دی انسان د حیوان نه بدتر دی انسان چې د عظیم الشان د الله په بندګۍ او په یووالي دی قران مقدس د انسان د تخلیق وجه ذکر کوي وی وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله انسانان اور پیریان الله وی پیدا کړی دي ليعبدون ليوحدون زما یووالي منی زما توحید منی زما د وحدانیت سره زما بندگیو کی او چې دا بندگی پکې تنوینو د فارسی او شاعر وی زندگی آمد برائے بندگی زندگی آمد برائے بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی چې بندگی پکې نه دا زندگی نه دا یو شرمندگی دا بل نظریہ بل عقیدہ برابر کئ تاسو قرآن واوریدو من بندگی عبادت پیدا یو عبادت یو سو قسم دی یو خود جب عبادت تے یو د اعضاء عبادت تے د لاسونو عبادت تے د تندی دے رکوع دا سجدہ دا قیام دے قعود دے د الله بلار کی جہاد کول دی د الله بلار کی مال کول دی قربانی پیش کول دی یو دا عبادت تے او یو عبادت دی آغا قسم زما موحدین ورونو چې دا هغه تعلق د زړه سره هغه تا محدثین هغه تا مفسرین هغه تا علماوی عبادت قلبیه د زړه عبادت چې دی ولې چې دا زړه دی دا ډېر اهم شی دی خلق خدا یو فضل غنی شی ګڼلی دی چا په پیسه بایللی دی چا په جینۍ بایللی دی چا په مال بایللی دی چا په کاروبار بایللی دی څوک په منصب پسې لیونی دی څوک په عہدو پسې لیونی دی څوک په اقتدار پسې لیونی دی چا خدا زړه په چا بایللی دی خدا زړه څه شی دی دا علما ناست دي چې قرآن مطالعه وکړي او قرآن ته وکړي تا ته به پته ولګي چې زړه څه شی دی دې قرآن کې یو ورځ ناست ومه زړه مې پریشان و چې زړه مې پریشان و نو دې زړه ته مې لږه توجه وکړه مې دا الله یو عجیبه شی پیدا کړی دی
قسم کی بیا میں قرآن کو لاؤ کو بیا میں لٹن شروع کو کہ آیا قرآن کے اللہ دزڑ ذکر سوک کرت کڑے دے کم زیکی کڑے دے پر کم مانے کڑے دے او دی اہمیت سور ذکر کڑے دے واؤ اجتماع کی ہر زڑوالا تداوے ما لگ دی زڑ کو سوچو کاؤ بیا قرآن توقی دا اللہ پنزدیک دا انسان دا زڑا دا دورا اہم دے کہ یو سل 96 کرتا 196 مرتبہ اللہ پاپل قرآن کی صرف دزڑ ذکر کرے رے 136 مرتبہ اللہ پا قرآن کی دید پارا قلب لفظ ذکر کرے رے صدر لفظ ذکر کرے رے فؤاد لفظ ذکر کرے رے 196 مرتبہ او بیا دے کمال تا عجیبہ گورے اعجاز دا قرآن مکی صورتوں کی اللہ زرد چرے قلب نبی ویلی فؤاد ویلی لگ با دیتا وقی دے دا دیر دا خون خبری دی دا مکی صورتوں کی زرد سویلی دی فؤاد ویلی دی او مدنی کی ورطا قلب ہوئی صدر ہوئی صدور بمانے قلب فؤاد تفعود نبے تفعود بمانے توقد یعنی سوزیدل دیوشی سیزل یا سوزیدل دیتا فؤاد زکوی دی مکی صورتوں کی چہ ملگرو مکی دور چو داد زرد سنو وخو مکی دور چو داد زرد پریشانے وقتو داد زرد امتحان وخو داد دیر گران وخو داد تکلیفن وخو او مدنی صورتوں کی ورطا اللہ قلب ہوئی لتقلبی زکچ دے پیو زیبان دی ٹنگی گینا دے اوڑی راوڑی نند چاسر امین کئی سباور تکنزل کئی ننوی مینن پی سباوی شکل لیدل نوانا دل تناستے دادڑ دی نور سوئی خوچ ددی زین پاسی دی اے ملگریا زڑ بدر تبیا نور سوئی شپی بدر تبل سوئی پا جلوت کی نور سوئی پا خلوت کی نور سوئی جماعت کی دیبل شانتی بازار کی دیبل شانتی اوڑی روڑی دیٹنگ ولو دا پارا اللہ یو نسخرا لے گلے دا کہ قرآن دلہ سوئی علا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا قرآن کا ذریعہ دا ظلم مطمئن کی گی تیتا اطمینان حاصلی گی سنگت خلق کے دے استا اختا گوڑیتا خچرتا لگا مچے واجی اور تواچی کنٹرول کی دا زڑچ دے دا پا قرآن کنٹرول کی گی دا پا قرآن مطمئنی گی گڑوڑی گی دے بید اللہ کنٹرول کی عزیزانو راشے او دا سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زاردہ آقا درویش ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عجیب فرمان دے وہی چہد کائنات قلبو خلقو القلبو والاعضاء والجوارح جنوده زړه بادشاہ دے اعضاء جوارح داد دے لخکر دے داد دے فوج دے زړه چې سوی سترګه هغه طرف ته ګوري زړه چې سوی غوږ هغه طرف ته توجه کوي زړه چې سوی خپې اخو روان شي زړه چې وی نو لاس هغه څه کوي القلب ملک والاعضاء جوارحه او موحدینو اے دا پنج پیر پہ اجتماع کے دا سلور رزن ناسو دا شیوخ دا خلین قرآن اوریدن کو دا بلواورے شیخ الاسلام ابن قیم رحمہ اللہ زار یو عجیب جملے ویلے دا وی اللہ پا کائنات کے دا دو سیزنو انتخاب کرے دے یو زڑ دے او بل عرش دے عرش انتخاب اللہ خپل استوا دا پارا کرے دے الرحمن علی العرش استوا اللہ پا عرش مستوی شو کما یلیق بشانی لا نعلم کیفیتہو من داغی پا کیفیت نپوئی گو اللہ دا استوا دا پارا عرش انتخاب کرے دے او دا خپل معرفت دا پارا دا انسان دا زڑ انتخاب کرے دے
ستا دا زړه چې دی دا خود الله د معرفت دپاره دی او دا یو هغه ټوکړه ده امام شاہ ولی اللہ محدث دلوی رحم اللہ حجت اللہ البالغ وګورئ ډیر عجیب بحث پزړه کړی دی د زړه دا آینه چې دا چې کله د عرش دی آینې ته برابر شي نو بیا په دې باندې د عرش الهی تجلیات منعکس کیږي دومره صفاوي اے رونو راشه دا د زړونو محنت شروع دی زکات چې د عقیدې او بیا ډیر به پروس کله براغلی او په اجتماع کې به ناسو په دې دوړو کې نن به د خاور فالتو ټیم دا ډیر قیمتي ټیم تیر شه دی دا ډیر اهم لمحات دي رونو راشه د زړه د لوخه لک سات لک برابر کو او منګ دې ته توجه کو ولی دا هغه ټوکړه دا ټول فصل د بدګمانه تعلق د زړه سره دی د ایمان تعلق د زړه سره دی عزیزانو یقین تعلق د زړه سره دی د الله نه د یاره تعلق دا د زړه سره دی دا زړه دومره اهم دی د الله حبیب وی الا ان فی الجسد لمضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله یو پټې دې د غوخي چې دغه ټکی پورا بدن ټکی او چې کله دغه کې بگاڑ پیدا شي ټول بدن کې بگاڑ راشي الا وهي القلب خبردار خواوره چې دغه شی زړه دې دا څه دې دا زړه دی او خلق خدا دومره یو عام ګڼلې چې رکشې والا ځان له مخې د زړه ځوړند کړی وګرځي کتل هم ده که ډریورانو مخې شیشې ته زړه ځوړند کړی او بھائی دا دومره ارزان شی دی دومره فالتو غونې شی دی او چا چې دی بار د شیشې د برې زړه جوړ کړی او د برې په منځ کې یو لاره هم ورکړي چې بس زړه مې دوه ټوکړې دی ما زړه ګرځم ځنې به پکې غشې وردن نه کی چې زړه می سورې دی او ځنې پکې ته داسې لیونی هغه وی دل برای فروخت څه زړه خرڅي وا بھائی ډیر سخی دی دل برای فروخت قیمت صرف ایک مسکراہٹ واہ بھائی دادا سے آسان دادا سے شے نہ دے داؤ پی جنا پدے لگ محنتوں کا علامہ ابن قیم رحمہ اللہ مفسدات قلب مدارج السالکین کی ذکر کئی عقل بدے حیران شی چی دا سشے دے دا دمرا اہم دے ہاں دا بحث جدا دے چی دا عقل پا دماغ کے دے او کپزڑ کے دے دے فلسفے تا چیزم نو بیا با دا عوام و دا سر نا دیر خبر بہر تی روزی او بیا پا دے باندے دا طول و دلائل بیا دا ڈاکٹرانو دا حکیبانو دا طبیبانو دا محدثینو دا دے کلام خوزتا سے تداویم چی زڑا دا اللہ دا مینی نا ڈکا او زما دا نننے تقرید دے وسنی بیان موضوع دا دے پا اللہ باندے خگمان سا د زړونو په عبادت کې یو عبادت ته حسن الظن بالله تعالی دا وہ مجبور ہے چې په الله باندې خګمان ساتا دا د عبادت قلبی او نا اهم ترین عبادت ته نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وی ان حسن الظن بالله تعالى من حسن العبادة ان حسن الظن بالله تعالى من حسن العبادة فالله باندې خګمان ساتل خزن ساتل دا بہترین عبادت تے کہ چا زن خدے دا بہترین عبادت قلبی او نہ دا یو عبادت ادا کو تاسو وے دا عبادت گمزے ذکر دے دا قرآن ذکر کرے لے دا پیغمبر پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دا مثالو نئے واورے او بیا دا دین نتیجہ واورے دا مشرک چے دے پا دے شرک مبتلا دا دی وجہ نہ دے چے دے دا اللہ نہ بدزن دے سدے دے دا اللہ نہ
دقا وجوا د مکه مشرکینم دغوی اجعل الالهة الها واحدا ان هذا لشيء عجاب چې دا ټول الہه رد کړل او یو الہ حاجت روا طرف ته دعوت ورکړي دا زمون په سمجھ کې وین راضي یو الله بدار څنګه کوي په الله خ ګمان وساتا په الله بهترین ګمان وساتا دا مسلم حدیث ته دا الله پیغمبر د وفات ندري روز مخکې درې ورځې مخکې سوی وی چې خلق واوري په الله باندې خګمان ساتي او حدیث قدسی دے چې الله وی انا عند ظن عبدی بی زدا خپل بندی شرن فله او که ګمان بدی نو بس هغه شانتی دا هغه معاملوي د حسن ظن نتیجه واورئ دا خ ګمان په الله خ ګمان په بندگان هم خ ګمان دا ټول خلک دا د چا پرواره بدګمانی دا د چا په ملګری بدګمانی دا د چا په مشر بدګمانی دا د چا په کشر بدګمانی دا او مشرک دی حتی تل چې هغه د الله نه بدګمانه دی د الله نه بدزنه دی نو زم چې دی خ ګمان په قلبی د زندگی سا آثار نشتا دے نس پٹشتے نہ ونا بوٹشتے نہ اوبشتے دا علتا پریگ دے چلگم دی خبر تغوکی دے انشاءاللہ ستاسو 14 طبق بروشن شی او ایمان بمتازہ شی اللہ لا تیار نہ دے علتا دا زندگی سا آثار تر نظر حد نظر او بچے او کشر زویرا سر دم را عادت شویو چې د بیگان را پورین خطه او ماوی چې دې بز څنګه پرېږدم وی سار مې هغه وده پرېښې دی چې دې موی خوي او زه ته پټ راوته ما 2 کاله بعد به جندېزم یا با مرزم د پردیسیانو عاجزانو دغه حل له پوه شوي وی اوس به دې ځای کې سوچ کوم لګیم چې هغه به را پاسېدلی او کور ګوټ په ګوټ په منډي وای چې ابو کم ځای دی پلار می کم ځای دی یو بس دغه خبره را لدا زړه ډېر خپک ما ځان له سوچ کو دی واقعیتا چې دغه بچي په خپل کور کې پرېخې دی خپل نسب سره خاندان سره په کلی کې په 4 دیوارۍ کې پرېخې دی یا به پلاروم کوړی ده نکب ور سره دے سمر پریشانا زار دا اللہ دا خلیل دا امتحان نا چی پدا سے زی کے بچے پریگ دی چی دا جن آثارم نشتے نشاناتم نشتے او بی بی وئی چی چاہتم پریگ دی جواب نور کئی آخر خضو یا اللہ امرک بہذا اے ابراہیم آیا تا اللہ دا حکم کرے دے چې دلتم پریگدا نو سر او خوزو چیاو اللہ ویلی دی نو بیا ما استدلال تغوکی دی سوئی اما حاجرہ پا اللہ باندی گمان سساتی وی اید اللہ خلیلہ چی دا اللہ حکم دے نو بیا بی غمزا اذن لا یزیون اللہ زما دا یقین دے چی اللہ با منگ نزایا کئی دا زما گمان دے دے توی حسن ظن اذن لا یزیعن اللہ اللہ با منگ نخرابی اللہ با منگ نزایا کئی نو دا دی زنانا دی حسن ظن نتیجہ صدا دا خطول بیانی چی زمزم اوبا خوگی دی او با داسی دی او با داسی دی چی یو گوٹ چاہتا ملاوی گی نزڑے غواړي چاول میں خپل کړو بیا میں اوس کله دا سیدا خدا حسن دادا اما حاجرہ دا حسن ظن نتیجہ دا چاغي نو اللہ بیا د ځای کولو بچکڑی دی دا آغا زینا چی پسونو کالو دا ابو آثار نشتا دے خدا سی چینے روان اکڑا چی پزرگونو کالا تیر شو پاگی کی کمی نرازی
मिसाल तवकीदा दो मिसाल वावरा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैयदुल अंबिया पैगंबर, इमामुल अंबिया पैगंबर, शफीउल मुज़निबीन पैगंबर, राहतुल मुश्ताकीन पैगंबर, रहमतुल लिल आलमीन पैगंबर, शाफिए महशर पैगंबर, साक़िए कौसर पैगंबर द अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सरदे पगारे सोर के कम गार के तमाम तरफ ता ऐलान शेवे दे चाची दई ओजलो सरे रावल नु द यौ कस द सर कीमत सल उखान दी सल उखान द नबी अलैहि सलाम द सर कीमत और सल उखान द अबू बकर सिद्दीक द सर कीमत लगी दले हर सड़े द उबू पे शांति तगे दे च संग सड़े पे उबू पे सी तगी च दा इनाम ज हासिल कम और बल द अकीदे और द ईमान जंग हम दे रवान दी द्री रोज उस पे सिद्दीक अकबर पर जुलई के नबी अलैहि सलाम सर इगदी और आराम कई वाह अबू बकर स्ताद किस्मत ना वाह सिद्दीक अकबर सुमर लो शान लरे चवल दे पैगंबर पुगई और अल्लाह अव्वल दे पैगंबर पुगई और दखपे बस्ता सुमर स्तड़ी शी पदे चढ़ाए बत्त सुमर स्तड़े शे माल दे उमरा वागस्त कोरा और मालूम सब दीवार ला सोई लिया दे चिस्तनम परे नकदम और ब्या खपल आराम द पैगंबर पर आराम कुर्बानी खपल स्तड़तिया द पैगंबर पर स्तड़तिया कुर्बानी नो हाफिज इब्न हजर अस्कलानी यो अजीब तशबीह वर करे दनो इमाम शाह वलीउल्लाह दे अजीब तशबीह वर करे दा ज़ैम अबू बकर दस्ता सआदत ते वही च सिद्दीक अकबर दा से केनस दा से परलाते हुआ वो या रसूल अल्लाह जमा जुलई की सर की दे आराम के नबी करीम चिद सिद्दीक बजुलई की सर की खुदू नुता से तवेम कपूया पिछे नु ब्याब सुभान अल्लाह हुए खुपयौ आवाज सरबे हुए सिद्दीक अकबर पजूलई की नबी करीम चिकल सर की खुदू नु शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी रहमहुल्लाह हुई चिद सिद्दीक पजूलई की द नबी करीम सरदा से कारे लका चाचे पर हल्की कुरान खेवी शांद सिद्दीक अकबर दे ज़वलिनवेमा या तो सिद्दीक की सदाकत का इकरार करो या तो सिद्दीक की सदाकत का इकरार करो वरना लाजिम है कि कुरान का इनकार करो नुद्दी जमाद इस्तिदलाल तलवा के दे मुशरिकीन रावर से दो दागार न बार गिर चापेरा परदी सिद्दीक अकबर परेशान शो सख्त परेशान और गमजन शो नबी अलैहि सलाम मालक या अबा बकरिन अबू बकर सिद्दीक तो वले परेशान है जमा मौजू सो पर अल्लाह बांधे हुस्न ज़न खगुमान दागे नतीजे तलवा के वही चे वले अबू बकर सिद्दीक नु सिद्दीक अकबर हुई या रसूल अल्लाह मुशरिकीन दादे दगार न बार गे चापे पर दी औखपीख कारीगी के यौ लगो निदा से टिट्सियो सर कतकून मंगबवीनी दा परेशानी दा तासे दा अल्लाह अमानत ये दल तयो सोच को हैरानियम चिकल द इंसान जड़तूरी अगर हमेशा सोच गलत कही दागा गुमान गलत कही यो बदबख्ता चिद सिद्दीक द शाना ना वाकिफ देदा ना हजमी की दागना नो वही ची सिद्दीक अकबर तबस दजान फिक्र लगे दले नो नबी अलैहि सलाम और तो ची ला तहज़न गम बावे तखुड़ुंदे खो अल्लाह तपतवा अल्लाह कुरान के स्वार लसवकाला ला तखफिन दी वेली बल्कि सी वेली दी कस्ता दा खबर वे नो बिया लफ्ज़ ला तखफ च मयरेगा दखपल यरवा खपल यर वर्तनवा गम वर्तो औ गम द बलीन द नबी करीम फिक्र वर्ता
الله اکبر او زویم ولی باورت فکر نو دا د صدیق د هر صحابی شان من منو من صدیق منو من فاروق منو عثمان و حیدر منو من حسنین منو من سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ من ویو چی دا کائنات تمام ولیان را جمع کی خدا آغا صحابی چی صرف یو کرتا زما پیغمبر د ایمان پا حالت کی قتلے وی او پا دغ حالت کی وفات شوی وی داغ شانت نشی رسے دے اللہ اکبر نو نبی علیہ السلام ولی سچل لے وی چی دا اللہ حبیب مشرکین پردی من بوینی نو دا اللہ دا پیغمبر حسن زن تو گورے نبی کریم لفظ یم دقا استعمال کر لے سوئی ما ظنک یا ابا بکر بی اسنینی اللہ ثالثہما اے ابو بکر ما ظنکا ستاس گمان دے ستاس خیال دے باغت گو پبارکی چاگت ودی خدرین ورسر اللہ دے ستا سگو مان دے یعنی زمان خوب اللہ خگو مان دے چی اللہ بمون بچ کی اللہ زمان سرد ان اللہ معنا نبیاد دے حسن زن نتیجے تخو گورے کنا ملگرو چی اللہ بیادا آغا طرف نے انتظام کرے دے او آغا اسباب استعمال شیدی چی خلق ایرانی چرت جولاو دا آغا کور دا جولاگی تو گورے جالے جوڑ کر لے نو دا خود دمرا کمزور شے دے چی دا دا جولا حفاظت نشی کولے نہ دا نورنا او نہ دا ہوانا نہ دا باراننا خو چی اللہ کئی نو بیا ادا سے کئی اللہ اکبر او بس زما خیال سر زما ٹیم پورا دے بس آخری جملہ ویم حضرت واصلہ بن اسقا رضی اللہ تعالی عنہ صحابی دے یو کس بیمار پرسیل لاڑا کا بیمار دے آخری لمحاتو کے دے نو دے چی لاڑ نو دا مریض لاس راپور تکو دتا سلام لدا سے چی لاس راپور تکو نو دور لاس ورکو چی لاس ورکو نو دی بیمار دا دی واصلہ بن اسقا دا لاس انیو پخپل مخدا سے مہو پسینہ ولی ویچے تا پا دی لاس باندے دا امام الانبیاء پا لاس باندے بیعت کرے دے پا دی لاس تے بیعت کر لے سمرا سعادت من لا سنے دی نو واصلہ بن اسقا ورطا سوئی وی دی یوی خبر تپوس کوم در جواب برا کی وی ویا وی ما ظنکا برب العالمین ما ظنک باللہ بیمارے پکٹ کے پروتے او ما پاکپل رب باندے خگو ماندے نو اگا صحابی ورطوئی چی گمان دی خدے نو بیا آخری ٹیم دے بیا زیر واورا چی دا اللہ حبیب ہوئی چی اللہ فرمائی لی دی انا عند ظن عبدی بی زد اقبل بندہ سرم اقا معاملکم چی سنزما سر گمان ساتی چی گمان خساتی نو معاملہ دیکھا او بل یو حدیث سویم بس اجازت وارم دو مولانا شمس الحدیث سے بار بار گوئی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے او صحابین تپوس کئی دا صحیح مسلم حدیث دے وی چی وہ ایسا خیال دے دے ما ظنک باللہ ستا گمان سدے نو دا آگا جواب واورے آگا وی اظن باللہ خیرہ زما پا اللہ دیر خگو مان دے چلا با زما سر خم عملہ کئی دا دے خلقو دا گمانو نا ٹک ندی کر دیر خلق پتہ نشتے لگیائی دا غری وہ چھ قبلیگی با کنا با قبلیگی دا سے دا کنا دیر خلق لگیائی او زانو مکڑو خو پتہ نشتے چھ سنگا چل بئی نو چھ تا توی سنگا چل بئی دغا دی گمان دے و دغا دی زن دے جو بس زانو سین خویوڑا عرصہ تو خوب گمان دا ساتے کزے ہر سنگ کوم کمزور ہے مات گڑ لیکن زمان رب میں ربان دے یو سڑی تقریر رکو بعض دا روایت حضرت عبداللہ ابن عباس تو منصوب کرے دے بیان او کو دا قیامت نے خلق دم را وی رولو یو بانڈچی دا کلی چرتر آگلے و آگا چا بیان واورد ناغوی با
نور خبرې پرې د خو ماله یو جواب راکړه نو هغه څه وي وی من یحاسبنا یوم القیامه دا راته ووایه چې د قیامت پر ورځ به زمونږ دا حساب څوک اخلي مولانا شمس العادی سے بھی اخلی کہ فیاض خان سے بھی اخلی کہ مولانا مومن گل سے بھی اخلی کہ بل سوک بھی اخلی سوک تو با زمانگ حساب اخلی او کوئی سوک بھی اخلی نغور توی اللہ چی انسانان حساب بسوک اخلی اللہ بے اخلی ویچ دائی واوریدنو یودم فویچ فست ورب الکعبہ دا کعبی پر رب میں دے قسمی چی اللہ حساب اخلی بیاز کامیابی ما زکچ دا اللہ فرمان دے وکان اللہ بالمؤمنین رحیما کہ اللہ خوب مومنانو دیر مہربان دے زداغ مہربانے تا گورما نزیم موحدینو دیر کمی بئی دیر کتائے بئی خدا داغ احسان دے چی قرآن را لاس کے راکڑے دے عقیدت توحید را راکڑے دا فتنی دا فساد دا مادہ پرستے پدے دور کے تاسے دا توحید آواز پر تکڑے دے دا حسن زن ساتے چی کم اللہ دلا عقیدت دمرا اوچت در کڑے دا کم اللہ دلا کتاب دمرا اوچت در کڑے دے کم اللہ دلا مشن دمرا اوچت در کڑے دے انشاءاللہ اللہ بد قیامت پر از مقام اندغ شانتی اوچت در کوی اللہ دے زمان